د خبرونو سره ټکی لوی منشی د افغانستان په شمال په کندز ولایت کې پر جماعت وحشي برید په سختو ټکو غندي، هغه برید چې ملکیان موخه ګرځوي. په قطر کې د افغانستان او حکومت له چارواکو سره د افغانستان د حکومت له چارواکو سره د امریکا لومړۍ رسمي لیدنه واشنگټن اعلان کړی. په دې لیدنه کې د طالبانو په رسمیت پیژندلو په اړه خبرې نه کېږي او په عراق کې له مودې وړاندې پارلماني ټاکنو ترسره کېدل. موږ په خپلواکه توګه او پرته له کوم سیاسي فشاره رایه ورکړه. هیله مند یو چې ټاکنې د بدلون لامل وګرځي، نه دا چې هماغه پخواني کسان بیرته واک ترلاسه کړي. سلام او وخت مو په خیر درنو لیدونکو او اوریدونکو، د شپږو بجو خبرونو ته له تمدن تلویزیون څخه ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. د المانزه د شهیدانو د جنازې مراسم نن په ډله ییزه توګه د قندوز په خان آباد کې ترسره شول. اوس له دې پیښې څخه د یوې ورځې په تیریدو سره او د یوې ځانګړې پرګنې د مخه ګرځولو په تړاو خلکو او کارپوهانو ته پوښتنې پیدا شوې دي. کارپوهان د حکومت چارواکي د خلکو د امنیت په ټینګښت کې مسؤول بولي او له دوی غواړي چې د خلکو د امنیت ساتلو لپاره کوټلي ګامونه واخلي. له دې ټولو سره د پوځي چارو شنونکي ټینګار کوي که چیرې دا ډول کړنو پر وړاندې جدیګه تګلاره غوره نه شي، له ځان سره به ناوړه پایلې ولري. د کندوز په خان آباد کې په لمونځ کوونکو له خونړي برید یوه ورځ وروسته، دا هم د خپل زوی د شهادت له امله، د یوه سپین ږیري پلار ژړا او ویر. د نماز جمعه رفتیم، برای ناگهان دیگه یک صدای انفجار آمد که به اندازه دیگه زخمی داشتیم. تقریبا 50 نفر توتا و پرچه شده بودن و خیلی شدید دیگه، تا گوشت های کسایی که بود در منبر مسجد و در خیلی جای ها تیت شده بودن. دل منزه شهیدان له خپل ټولو هیلو و ارمانونو سره یو ځای په ډله ییزه توګه خاورو ته وسپارل شول. وزدې پیښې د رامنځته کېدو او همدارنګه د ټولنې د یوې ځانګړې پرګنې د موخه ګرځولو په اړه نیوکې مطرح کېږي. هغه ډله چې د پخواني حکومت پر مهال هم د خونړیو بریدونو موخه ګرځېدلې ده، خو د ډیرو په باور دا جنایت او د لمونځ کوونکو موخه ګرځول په هیڅ ادبیاتو سره د توجیه وړ نه دي. انسان هایی را که مشغول عبادت خدا بودن در خانه خدا، مشغول نماز، در هیچ منطقی انسانی و اسلامی ای توجیه نداره، بدون شک یک جنایت ضد بشری است. په کندوز کې په لمونځ کوونکو په خونړي برید کې نږدې 50 کسان شهیدان او 340 ټوټې نور هم ټپیان شوي دي. البته هغه شمېره چې تر اوسه رسمي سرچینو یې پخلی نه دی کړی. عیني شهیدان بیا د المانزه د شهیدانو شمېره له هغه څه لوړه بولي کوم چې په رسنیو کې خپرېږي. امنیت مردم مسئولیت مهم حکومت است که متاسفانه حادثه که رخ داده، امیدوار هستیم که پیگیری شود و کسانی که عمل مرتکب شده تنها یک نفر نبوده، این خود میتونه یک شبکه باشه، کسانی پشت سر خود داره که پلان سنجی کرده. د دیبرید مسئولیت د هیڅ جری پر غاړه خیسی دی. هغه ډله چې د اوسنی حکومت له پیلې تر اوسه د څو بریدونو مسئولیت پر غاړه خیسی دی، له دې سره او د داعش ډلې فعالیت په کتو د پوځي چارو کارپوهان ټینګار کوي که چیرې د هیڅ ډله د ریښې په ځای کې له منځه یو نه وړل شي، په جدي ګواښ به بدل شي. طالبان باید به کومک کشورهای همسایه در مار کردن گروه داعش دست به کار شود، در غیر آن افزایش این عملات منجر به جنگ های قومی و داخلی در آینده در افغانستان خواهد بود. لدی سره د حکومت ویان زبیح الله مجاهد په خپل ټویټر پاڼه کې د برید غندلې او ژمنه یې کړې ده چې د دې پیښې عاملین به پیدا او په سخت سزا به یې ورسوي.
په کندوز ولایت کې په لمونځ کوونکو خونړۍ برید له پراخو غبرګونونو سره مخ شوی دی. حکومت حامد کرزي عبدالله عبدالله دا برید په کلکو ټکو غندلی دی. له هېواده بهر بیا د ملګرو ملتونو سازمان لوی منشي د تېرې ورځې برید په غندلو سره هغه له بشر حقونو سرغړونه بللې ده. د بشر حقونو څار بنسټ هم ویلي نړۍ نه باید له افغانستان مخ واړوي. په همدې حال کې د ترکیه او ایران د بهرنیو چارو وزارتونو هم دا برید غندلی دی. پا کندوز کې د سید آباد پر جامع جومات د تیرې ورځې برید په هېواد کې له وروستیو سیاسي تحولاتو وروسته تر ټولو لویه او ویرجنه تراژیدي ده. هغه برید چې د لمانځه د شهیدانو په نوم نومول شوی او پکې سلګونه کسان شهیدان او ټپیان شول، اوس له دې پیښې یوه ورځ وروسته پخواني ولسمشر حامد کرزي او عبدالله عبدالله دا برید غندلی دی. او پخواني ولسمشر ویلي دا برید د سولې د دښمنانو کار دی. د افغانستان د بشر حقونو کمیسون هم دا پیښه جنایت او په هېواد کې د یوې ځانګړې پرګڼې د مخیزو وژنو دوام یاد کړی او دا چې له دا ډولو پیښو څخه د مخنیوي لپاره کومه تګلاره شتون نه لري اندېښنه یې څرګنده کړې ده. له افغانستانه بهر هم دا برید له پراخو غبرګونونو سره مخ شوي دي. د ملګرو ملتونو لوی منشي انتونیو ګوترش د دې برید په غندلو سره هغه له بشر حقونو جدي سرغړونه بللې ده، تر هغه ځایه چې د ملګرو ملتونو سازمان ویاند استفان دوجاریک په دې اړه داسې وویل: لوی منشی د افغانستان په شمال په کندوز ولایت کې پر جماعت وحشي برید په سختو ټکو غندي. هغه برید چې ملکیان موخه ګرځوي د نړیوالو بشر دوستانه قوانینو او بشر حقونو څخه سرغړونه ده او عاملان یې باید محاکمه شي. په همدې حال کې د بشر حقونو څار بنسټ هم دا برید غندلی دی او د بشر حقونو څار بنسټ د آسیا برخې مسؤولې ویلي نړۍ باید له افغانستان څخه مخ وانه ړوي. د کندوز په سید آباد جومات کې ټکان ورکوونکې پیښه ښیي چې د افغانانو ځان تر کومې کچې له ګواښ سره مخ دی. شیعیان په تیرو کلونو کې په افغانستان کې د خونړیو بریدونو موخه ګرځېدلی دي او هیچا هم هغې ته ځواب نه دی ورکړی. نړۍ باید له افغانستان څخه خپل څار راکم نه کړي. له بل لوري د ترکیه او ایران د بهرنیو چارو وزارتونو هم دا برید غندلی دی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویلي ترهګریزې کړنې چې په هر شکل وي د غندلو دي. له دې سره د اطلاعاتو او کلتور وزارت مرستیال ذبیح الله مجاهد ویلي چې د تیرې ورځې پیښه به په جدي توګه وڅېړل شي او عاملانو ته به یې سخته جزا ورکړل شي. د همدې موضوع په تړاو مې وړاندې بحث لو د سیاسي چارو فعال ښاغلي الحاج میرزا محمد لغمانی سره په سر کې مې ترې پوښتلې چې پر جوماتونو او لمونځ کوونکو باندې د مخیزو ترهګریزو بریدونو تر شا څه موخې شتون درلودلی شي. د راته په ځواب کې داسې وویل: د کندوز دا پیښه چې ډېره یو بده پیښه په کندوز ولایت کې پرون د جمعې په مانځه مهال کې هغه شو چې دې کې ور د درې څلوېښت تر شپېتو پورې شهیدان هم درلوده او دا ټول مونږ ګزارانو چې مانځه باندې ولاړو او یو سل درې څلوېښت کسه زمونږ زخمیانو په دې زخمیانو کښې ور ډېر اوس شهیدان دي او ارقام د شهیدانو جیک ده. نو مونږ غواړو ور چې د کندوز ولایت بلکې ټول افغانستان دغه ناورین نه دغه پیښو نه دغه جنجالو نه باید منګه داسې فکر وکړو چې منګه دې پیښونه نور خلاصو د امارت اسلامي په راتګ باندې نور نور به دا پیښې نه کېږي افغانستان کې به یو صلح ثبات راځي. مګر هم ور نه مونږ ته بیا ور غمیزه ور پیښه رامنځته شوه چې په کندوز ولایت کښې ټول عمر ور په دې جنګو کښې ور مونږ شهیدانو زخمیان ورکړي دي. دا مظلوم ولس هر وخت ور د هغه سره مخامخ ده. مونږ غواړو د طرفو نه چې دغه دغه بد ناورین نه ور دوی لاس واخلي. دغه زمونږ بې ګناه خلک باید ور شهیدان نه شي زخمیان نه شي. بیا په داسې ور حال کښې چې یو مسلمانان دي ور چې دوی په مانځه ولاړ دي او دلته ور انفجار او انتحار کېږي د دې غسنه کوو چې ور آینده کښې ور هر څوک خپل اهدافو باندې افغانستان کښې مونږ سوله غواړو مونږ بې طرفه خلک یو مونږ ملکي خلک یو باید دغه نور دغه پیښې تکرار نه شي او د امارت اسلامي او د مسؤلینو نه غواړو چې د دې پیښې مخنیوی ته ور هغه وکړي چې نور ور دغه تکرار نه شي.
کور ودان لغمانی صاحب د مخکنی پوښتنې په تړاو باندې یو ځل بیا پوښتمه چې دغه بریدونو تر شا څه هدف نغښتی دي که دا راته اشاره وکړي او بل د دې بریدونو دوام د نظام او د افغانستان د خلکو لپاره څه پایلې لرلی شي؟ دا چې دا خو هغه معلومه خبره ده چې هغه کوم چا چې انفجار و امتحان دلته کړی ده هغوی په غاړه اخیستی ده بلکې اوره مطبوعات کې هغه د ټول معلوم دي معلوم شو اوره چې دا یې په غاړه واخیسته خو زه وایم چې د افغانستان دا مظلوم ولس دې نور ونه کړېږي او دغه ګوندونه او دغه خلک چې اوره مثال اوره جنګ ته لمنه وهي دا د سولې په زمینه کې رایتې شي اوره کېدنی او د افغانستان اسلامي امارات بلکې د افغانستان هغه ولس سره چې خواخوږي دي چې دوی اوره په دې څلور کلیزو کې اوره چې دغه تخمینا څو څلوېښت کاله کېږي دا چې جنګ سره اوره د افغانستان خلک د افغانستان ولس تباه شو موږ باید اوره دې نه نور لاس واخلو او په یو ټغر باندې کینو سره خبره وکړو چې هر مشکل لرو. بلې کور ودان قدرمن لغمانی صاحب د دې وضعیت د کنټرول لپاره او دا ډول بریدونو د مخنیوي لپاره حکومت باید څه وکړي او بل دا چې په کندوز کې د تېرې ورځې په برید کې څو ګرم د ساسپند باندې؟ زه دا وایم چې اوس خو اسلامي امارت چې نوی راغلی ده باید خپل مسؤولین خپل خلک ور راوغواړي په دې دندو کې چې د کشفي ارګانونه دي لکه امنیت ملي لکه پولیس لکه نور سابقه خلک ور راوغواړي چې تر څو د امنیت په زمینه کې هغوی ور لاسرسی لري هغه خلک پېژني چې دغسې ورانکاري خلک چې هر څوک وي که مثال ور انفجار کوي که امتحان کوي که مغلا کوي که سړي تختونه کوي د دې مخه دې ونیسي د دې مخه دې نور ډب کړي چې زمونږ دې خلکو نه وره سخت خو ازاد یو موږ همیش ور کړېدلي او ځورېدلي ولس یو چې په دغسې کارو کې ور ټول ولس زمونږ د بیره لاړه ملکي خلک وو. په کندوز کې په لمونځ کوونکو خونړی برید د افغانستان اسلامي خبر شورا له غبرګون سره مخ شوی دی. دې شورا د کندوز پېښې په تړاو یوه خبر پاڼه خپره کړې چې بشپړ متن ته یې ساسو پام راړو. بسم الله الرحمن الرحیم ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فیها وغضب الله عليه ولعنه واعد له عذابا عظيما. یوزل بیا د زناوري جناتکارانو لاسونه د ناپوهۍ او جمود له لستوڼې راووتل او په جومات کې یې د الله جل جلاله د عبادت پر مهال لسګونه مسلمانان په وینو کې لتپت کړل او لسګونه کورنۍ یې ویرجنې کړې. د افغانستان اسلامي قوت شورا د زړه بوږنوونکی جنایت په سختو ټکو غندي. د الله جل جلاله له دربار څخه د دې پیښې شهیدانو ته فردوس جنت، ټپیانو ته د عاجلې او کاملې روغتیا او ویرجنو کورنیو ته د زړه صبر غواړي. د پیښې او په کابل او خوست کې ورته پیښو ته په کتو له حکومت غواړو چې د هیوادوالو د امنیت ټینګښت په برخه کې خپل مسؤلیت په غوره توګه ترسره کړي. د افغانستان اسلامي قوت شورا د 14 کال د 8 میاشتې 14 نیټه په همدې حال کې د بامیانو شیعه عالمانو شورا هم د کندوز په خان آباد کې په لمونځ کوونکو برید په سختو ټکو غندلی دی. د شورا په یوه اعلامیه کې ویلي د هیوادوالو د امنیت ټینګښت د حکومت دنده ده او باید د مهم امر ته په ښه توګه پاملرنه وکړي. د شورا همدارنګه ویلي دا بریدونه د ویرې، وحشت او د قومي او مذهبي بېلونې په موخه ترسره شوي او حکومت باید د دې پیښې د عاملینو په پیدا کولو او قانون ته د دوی په سپارلو سره په هیواد کې د قومي او مذهبي بېلونې مخه ونیسي. د امریکا دو لوړ پوړو چارواکو ریټرس ویلي چې د امریکا یو لوړ پوړی پلاوی به نن او سبا په دوحه کې د افغانستان د اوسني حکومت له چارواکو سره لیدنه ولري. ویل کېږي په دې لیدنه کې به امریکایي ډیپلوماټان د افغان حکومت له چارواکو وغواړي چې امریکایي او هغه افغانانو ته چې غواړي له هېواده بهر ولاړ شي د وتلو اجازه ورکړي. په دې لیدنه کې همدارنګه له افغان حکومت وغوښتل شي چې پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي او القاعدې او نورو ترهګرو ډلو ته اجازه ونه ورکوي تر افغانستان له خاورې نړۍ ته ګواښ رامنځته شي. د افغانستان له لورې دوحې ته د تلونکو چارواکو اخیستل شوی انځور دی.
ویل کیږي یاد پلاوی به په دوه کې له امریکایي چارواکو سره رسمي لیدنه ولري. دوه امریکایي چارواکو ریټرز خبري آژانس ویلي په دې لیدنو کې به د بیلابیلو موضوعاتو لاغي جملې په خوندیتوګه د امریکایي وګړو د وطنې د مارک فرکاس خوشی کېدلو چې په تیر کې نیول شوی وو او هغه افغانانو د وطنې په اړه چې غواړي هیواد پرېږدي خبرې ترې وکړي. ویل کیږي امریکایي ډیپلوماټان به همدارنګه پر افغان چارواکو فشار راوړي ترڅو پر خپلو کړو ژمنو عمل وکړي او اجازه دې نه ورکوي چې القاعده او نورې ترهګرې ډلې د افغانستان له خاورې امریکا او نور هیوادونو ته ګواښ رامنځته کړي. له بل لوري ویل شوي چې په دې لیدنه کې به بشري مرستو ته د افغانانو د لاسرسي موضوع هم مطرح شي ترڅو په افغانستان کې د اقتصادي ناورین مخه ونیول شي. له دې سره د امریکایي پلاوي په ترکیب کې د هیواد د بهرنیو چارو وزارت استازي د امریکا د نړیوالې پراختیايي ادارې سازی او همدارنګه د دې هیواد استخباراتي چارواکي شامل دي. خو د افغانسولی په چارو کې د امریکا ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد په دې پلاوي کې شتون نه لري. یو امریکایي چارواکي ویلي په دې لیدنه کې د افغانستان د اوسني حکومت په رسمیت پیژندلو په تړاو خبرې نه کیږي. امریکایي ډیپلوماټان داسې مهال په دوحه کې د افغانستان د اوسني حکومت له چارواکو سره لیدنه کوي چې د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازی زمیر کابلوف ویلي مسکو د افغانستان د حکومت چارواکو ته بلنه ورکړې ترڅو د اکتوبر پر 6 نیټه په روسیه کې د افغانستان په تړاو تر سر کېدونکو ناسته کې ګډون وکړي. روسیا همدارنګ ویلی مسکو د منځنی آسیا هیوادونو ته د پوځي تاسو له لیگ سره چې مخه یې په افغانستان کې احتمالي پوځي بریدونه دي مخالف دی، خو چمتو دي تر څو د افغانستان د مسایلو په اړه له امریکا، اروپایي ټولنې او ناتو سره همکاري وکړي. د اروپای ټولنې د بهرنی سیاست مشر د ټولنې له هیوادونو څخه غوښتي تر څو افغان مهاجرینو ته ځای ورکړي. په افغانستان کې د طالبانو له واکمنۍ څخه تر اوسه 2000 افغانان اروپایي هیوادونو ته لیږدول شوي. دا په داسې حال کې ده چې د ټولنې اعلان کړی چې 2000 نور افغانان د کډوالو غوښتنلیکونه په راتلونکي کې 15 کلونو کې ووني. له دې سره جوزی بور له اروپایي ټولنې څخه غوښتي چې له 10 تر 20 نور افغانان د کډوالو غوښتنې هم باید د ټولنې لخوا ومنل شي. د پاسپورت ریاست په عادي ډول د دې ادارې د فعالیت بیا پیل او د وایي د جوړېدو په اړه خبر ورکړی دی. د پاسپورت عمومي رئیس عالم ګل حقانی ویلی دی چې له هر پاسپورت څخه 15500 افغانۍ د حکومت عوایدو ته راځي او دا کولی شي د عوایدو کچه لوړه کړي. د همدارنګ ویلي چې د نویو پاسپورتونو ترلاسه کولو لپاره نوملیکنه درېدلې، خو ډېر ژر به دا بهیر پیل شي. دا په داسې حال کې دی چې نږدې 2 میاشتې کېږي د دې ادارې فعالیت بند و. په ډهلی کې د افغانستان سفارت اعلان کړی د هغه افغانانو د لیږد بهیر چې په هیواد کې د وروستیو بدلونو له امله په هند کې بند پاتې و پیل شوی دی. یاد سفارت په یوه وینا پاڼه کې ویلي چې په هند کې د سلګون نه بند پاتې افغانانو د لیږد بهیر د کابل او ډهلي ترمنځ په همغږۍ سره پیل شوی. ټاکل شوی هیوادوال د ایران له لارې افغانستان ته ولیږدول شي. له بل لوري ویل شوي چې په هند کې د بند پاتې افغانانو لومړۍ ډله چې 168 تنه کېږي د ایراني ماهان الوتکې له لوري تهران ته لیږدول شي. د نوښت او پیاوړتیا نندارتون نن د یو لړ مراسمو په ترڅ کې د مسلکي او تخنیکي زده کړو ادارې له لوري ترسره شو. په دې مراسمو کې په هیواد کې د مسلکي او تخنیکي ظرفیتونو پیاوړتیا ته په اشاره سره وویل شول. د اداره هڅه کوي تر څو د دې ادارې په مسلکي کولو سره هیوادوالو ته د تخنیکي زده کړو چارې چټک کړي او په دې برخه کې مهم سمونونه رامنځته کړي. د مسلکي او تخنیکی زکړو د مرکزونو د نوښت او پیاوړتیا و نندارتون د نندارتون د حکومتي چارواکو یو شمېر استادانو، زکړیالانو او د دې ادارې د کارکوونکو په ګډون سره ترسره شو. د دې ادارې چارواکو د ښوونځیو په کچه د زکړو ارتقا ته په اشاره سره وویل غواړي په ټول هیواد کې د 1426 مسلکي ښوونځیو لپاره د کانکور ترسره کولو زمینه برابره کړي او د تشکیلاتو په پراخېدو سره د دې ادارې د زکوونکو شمېر له 1600 څخه 1600 ته لوړ کړي. تخنیکی مسلکی او حرفوی زده کړو لپاره 12 د هدف وړ ډلې تشخیص شوې او د راتلونکو 15 کسانو په لړ کې به ټولې ډلې تر زده کړو لاندې ونیول شي. د زده کوونکو شمیر به
له څلور شپېته زره څخه د یو څه تر یو سلو شلو زرو پورې دا زیاتوالی ومومي. ما او تا باید د افغانستان په خپله په پښو ودرو. ما او تا باید خپل بچان صنعتکاران کړو. ما او تا خپل بچان کسبکاران کړو. ما او تا باید خپل بچان مسلکي کړو. ما او تا باید خپلو بچان مسلک ته متوجه سو تر څو د افغانستان غني وګرځي، تر څو د افغانستان خودکفا وګرځي. د مسلکي او تخنیکی زکړو اداره د شپږ زره یو سل پنځه پنځوس کارکوونکو په درلودلو سره د زکړو په دریو رسمي، نیمه رسمي او غیر رسمي برخو کې فعالیت لري. دا اداره له شپېته زره ډیرو زده کوونکو په درلودلو سره په پنځو کچو اساسي زکړو، استاد شاګردي، کاري استاد، کورنۍ اقتصاد او ځانګړو زده کړو په برخه کې چوپړتیاوې وړاندې کوي. د عراق دولت له مودې وړاندې پارلماني ټاکنې تیره ورځ پیل کړې او نن هم د رای ورکولو لړۍ دوام لري. د عراق د ټاکنو ترسره کوونکو اعلان کړی دی چې اصلي ټاکنې به سر له سبا یک شنبې په ټول هیواد کې ترسره شي. د راپورونو له مخې ټاکل شوې د دې هیواد له پارلماني ټاکنو څخه سلګونه نړیوال څارونکي څارنه وکړي. د دې سره د صدام رژیم له سقوط وروسته دا د پنځم پړاو پارلماني ټاکنې دي چې د ټاکنو د اصلاح شوي او نوي قانون له مخې ترسره کیږي. د عراق پارلماني ټاکنو لامل هغه ټاکنیز پوسټرونه چې د ښار څیرې ته یې نوی رنګ ورکړی. دولت له مودې وړاندې ټاکنې د جمعې په سهار پیل کړې او په ټول هیواد کې د رایو ورکولو نږدې شپږ سوه مرکزونه فعال شوي دي. لومړني کسان چې خپله رایې وکاروله د عراق وسلوال سرتیري، بندیان او بېځایه شوي کسان دي. ټاکل شوي د عراق پارلماني ټاکنې سبا یک شنبه ترسره شي. المراكز على عموم محافظه په کربلا ښار کې د رای ورکولو د ټولو مرکزونو دروازې په سیمه ایز وخت او بجې پرانیستل شوي ترڅو د پوسر تیری په دې مرکزونو کې خپل رای وکاروي. یو مرکز هم بې ځای شوی او کسانو ته چمتو شوی دی. د پارلمان 319 څوکۍ لپاره نږدې 3240 نوماندان سیالي کوي. څلورمه برخه څوکۍ د ښځو نوماندانو لپاره او نهه څوکۍ هم د مذهبي لږکیو لپاره په نظر کې نیول شوي دي. د صدام رژیم له سقوط وروسته دا د پنځم او په دې هیواد کې د داعش ډلې له ماتې وروسته دا د دویم پړاو پارلماني ټاکنې دي چې ترسره کیږي. له دې سره د عراق ټاکنو د نوي او اصلاح شوي قانون له مخې پارلمان ته د خپلواکو نوماندانو لاره موندنه ډېره شوې او د سیاسي کړیو او ګوندونو پورې اړوندو نوماندانو د بریا چانس لږ شوی دی. د ټاکنو حوزې د قانون له مخې د سحکال په ټاکنو کې له اتلسو ټاکنیزو حوزو څخه درې اتیا ټاکنیزو حوزو ته رسیدلې دي. موږ په خپلواکه توګه او پرته له کوم سیاسي فشار رایه ورکړه. هیله مند یو چې ټاکنې د بدلون لامل وګرځي، نه دا چې هماغه پخواني کسان بیرته واک ترلاسه کړي. د عراق له 40 میلیونی جمعیت څخه 25 میلیونه کسان یې د رای ورکولو په شرایطو برابر دي. د انپوښتنو له مخې د رای ورکولو په شرایط برابر کسانو څخه شپېته سلنه کسان چمتو دي چې د سږ کال په پارلماني ټاکنو کې برخه واخلي او خپل برخلیک ته بدلون ورکړي. که څه هم ډېری کسان د ټاکنو پایلې او د رای ورکوونکو پراخ شتون ته خوښ بریښي، خو د فساد، بېوزلۍ او وزګارتیا په برخه کې د دولت ناکامېدل د دې سبب شوي تر څو یو شمېر کسان په ټاکنو کې ګډون ونه کړي. اولاً دعوات المقاطعه د بندیز لپاره ډیری غوښتنې شتون لري. د پخوانی یو ګوندونو لومړنی کس دی چې د 2015 کال راهیسې پارلمان په کنټرول کې لري. دویم مورد د دولت ماته د هغو کسانو د زیانونو جبرانول دي چې خپل کورونه، دندې او ژوندې په ځانګړې توګه په پخوانیو ښارونو کې له لاسه ورکړي دي. له دې سره ټاکل شوي د عراق له پارلماني ټاکنو څخه نړیوال څارونکي څارنه وکړي. د راپورونو له مخې د ملګرو ملتونو 800 څارونکي له دې بهیره څارنه کوي. هغه شمېره چې د پخوا په پرتله 15 برابره لوړه شوې ده. د چین او تایوان ترمنځ د ناندریو په ډېرېدو سره د چین ولسمشر یو ځل بیا له تایوان سره د خپل دولت پر یووالي ټینګار کړی دی. شي جینپینګ ویلي دا حرکت باید په سوله ییزه توګه ترسره شي. امریکا ویلي د چین او تایوان ترمنځ د ناندریو په اړه اندېښمن دي. دا په داسې حال کې دی چې په دې وروستیو کې د چین جنګي الوتکو په پرلپسې توګه د تایوان پر آسمان الوتنې ترسره کړي دي. تایواني چارواکو هم خبرداری ورکړی دی چې له خپلې خاورې به دفاع وکړي. او نږدې نوي تنه د قرآن کریم قاریانو او حافظانو د سربندۍ په معنوي مراسمو سره له خپل فراغت منځنه وکړه. دوی د قرآن کریم د فضیلت د سر په تړلو سره ژمنه وکړه چې د اسلام په لاره کې به خدمت وکړي. په بلخ ولایت کې د نږدې نوي تنو د قرآن کریم د قاریانو او حافظانو د سربندۍ مراسم
دوی د سید شهدا علیه السلام په درلفاظ کې د دینی علومو او د قران کریم له درې کلونو زده کړو وروسته د دې توفیق پیدا کړ چې د قران کریم د حفظ کولو د فضیلت د سهار په سر وتړي. وایي د اسلام مبارک دین او دینی ارزښتونو په لاره کې به په ریښتینې توګه ګام اخلي. د بلخ د پوهنې مشر مولوی عبدالجلیل شهیزاده هم په دې مراسمو کې په ګډون سره د داسې مراسمو له ترسره کولو د هرکلی ترڅنګ وویل د بلخ ولایت د پوهنې ریاست به تر خپل توان او وسې پورې د دیني زده کړو د پرمختګ په لاره کې هڅه وکړي. والحمدلله 87 تن امروز در این جلسې کې عظیم شان جلسه است د سیار فضیلت را به سر بخیر میکنه انشاء الله. د قران کریم قاریان او فیزان لتنګي ځوانانو هم غاړي تر سو د دیني ذکرو او د لپاره د دیني علومو مرکزونو او دار الحفاظونو ته مراجعه وکړي. ځوانای ما پیغام مو امي اسه کې در راه علم او تحصیل کوشش کنند او علوم دیني را بیاموزن او همچنان علوم های اصلی را هم بیاموزن دا مظهر خدمت به کشور ما شون. خیلی خوشحال هستم از اینکه کلام الهی را حفظ کردیم به خاطر اینکه یک کلام مقدس، یک کلام پاک، یک کلام مجید هم معتبر است. په تیروڅو میاشتو او په هیواد کې له روسیو بدلونو وروسته دا لومړی ځل دی چې د هیواد پوهنې ریاست رسال لاندې په یوه دیني مدرسه کې د قرآن کریم قاریان او حافظان ته د ساربندۍ مراسم ترسره کوي. اوس هم د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اسعارو بیې یو امریکایي ډالر 90 افغانۍ او 80 پوله زر پاکستانی روپی 1500 افغانۍ لزر ایرانی ریال دری افغانی و لس پوله یو یورو یو سلو دری افغانی د امارات یو درهم دروشت افغانی و نوی پوله زر هندی روپی یو سو افغانی او د انگلستان یو پاوند یو سلو شل افغانی و اویا پوله. در کلمه مخید هیواد سیمی او نری ده یوش میلو یو خارونو ده هوا حالات کابل شین څلروش پک بامیان شین دیارلس منفی درې جلال آباد شین یو دیر شتلس غزنی شین دوویش څلور کندهار شین شپک ویش و کندوز نیمه وریز نولس شپک لخکرگاه شین و ویش تته مزار شریف شین ولس پینزه نیلی شین یو ویش دو هرات شین شل یو اسلام آباد شین و ویشت تلس تهران شین یو ویشت یو ولس دوبای شین و دیرش و ویشت دهلی شین شپک دیرش در ویشت او مکان موریز نه دیرش نه ویشت. په پاکی ده خبرون سرتکی یو زل بیا د کندوز په خان آباد کې په لمونځ کوونکو شوي ترهګریز بریته غبرګونونه حکومت دا برید غندلی او د بشر حقونو کمیسیون ویلي د شیعیانو پر وړاندې جنایتونه لا هم دوام لري. لوی منشي د افغانستان په شمال په کندوز ولایت کې پر جماعت وحشي برید په سختو ټکو غندي، هغه برید چې ملکیان موخه ګرځوي. په خطر کې د افغانستان حکومت له چارواکو سره د امریکا لومړی رسمي لیدنه واشنگتن اعلان کړی. په دې لیدنه کې د طالبانو په رسمیت پیژندلو په اړه خبرې نه کیږي. او په عراق کې له مودې وړاندې پارلماني ټاکنو ترسره کېدل. خپلواکه توګه او پرته له کوم سیاسي فشاره رایه ورکړه، هیله من دیو چې ټاکنې د بدلون لامل وګرځي، نه دا چې هماغه پخواني کسان بیرته واک ترلاسه کړي. درنو لیدونکو او اوریدونکو، دا تر دې مهاله سو کورنۍ او بهرني خبرونه چې تاسو وړاندې شول، له ملتیا مو مننه. فاتح وخمو نیکمرغه.